السلام علیکم ګرانو مینه والو پښتنورونو، زما مسافرونو، څنګه یې؟ طبیعتونه هم ښه دي، خیر دی، ټیک ټاک. بس دا تقریبا یو 20 ورځې جوړ شولې چې په سکرین نه ښکاره کیږي، او بس لاکډاون دی پاکستان کې هم، پېښور کې هم، بس هر څه بند دي. نن چې کوم دی زه خپل کلي کې ناست یم، او د ښار نه راغلی یو، بس کلي ته راغلی یم، کور کې یم. دیهات ته وګوره، زموږ سره ښایسته علاقه ده، زموږ کورونه پکې زموږ راواړو چې دا هم پکې مسافر وویني. دا وګوره، عزت دا زموږ مخامخ خپل کورونه دي، الحمدلله ټول خپل خپلوان ټول دلته اوسېږو، او راغلی یم نن ناست یم، بس خپلو پټو کې، او بس پټو کې ریکارډنګ کوم، شنه پټي دي. او نن تاسو ته یو نغمه شعر کوم، امید لرم چې تاسو به خوښه شي. او سبا مې د خیر یو پروګرام برابر کړی دی، هغې کې به انشاءالله تعالی چې دوه درې گلوکاران خمشدار دا سورج یې، بس دا خبره چې لاکډاون د وجې بس مونږ پروګرامونه نه دي کړي، بس معذرت غواړم. اندازه دا چې مسافر څومره دي، زما په خیر چې هغې به هم کارونه نه ځي، ډېرو کې به ناست دي چې فقیر استاد به ویډیو را شیر کوي. نو سبا به له خیره ریکارډنګ کوم، اسپیشل مصري ټپې به مسافرو دپاره کوم. او زما رونه یې ګوره، زه چې نن سم یم، زه د مسافرو په مرسته باندې یم، د پښتنو رونه چې څومره پښتانه دي، فقیر استاد نه نرسم دی، نو ګوره ستاسو په مرسته دی. تاسو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړی دی، او که زما چینل مخکې دی، نو ګوره ستاسو د مسافرو د پښتنو په مرسته باندې دی. یو نغمه تاسو ډالۍ کوم، ستاسو په مینه محبت باندې.